gagane mon gagane illa arda بس بیا خور کاج گرمی ده دا چې جنوبي ازلا شو ما دا یقین چې کوهار جیره نه یې پلا چورا کلی دی دیش لکه بنول مدګرا مشهور شي چې اردا مشهور مدګرا ما یقین چې اردا ټول جنوبي ازلا شو مش په نړۍ مدګرا شه دا ټول نه بهترین مدګرا ډېر شو ټایم پاسې کوشش کیږي هر قسم کې لنو پټ کیږي خاص کر فوټبال او مشکل ډېر فیورټ گیم دا غټ خبر دادا چې د خپل شه مورا پاکستان ټیم کیپټن جعفر خان دا خپل د ماجیګر پرټ آس پاس علاقو نه کورونا ډېر ځل خلک راځي ډېر شوبې دي مشکل ګرمي سیزن شه دا خاص کر جولای اگست شه دا ډېر مشکل ډېر شي ځکه چې خاص کر لکی بنو کوهاټ پورې خلک راځي دلته مور سیرینګ کیږي کجورو او موول